أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دواز روباسي كروتين قولي لكتيز روباسي. أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ فلاقتحم العقبة فلاقتحم العقبة لحسوي ح فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة بسته. أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ أَلَمْ بديكي ميم ساكن ده بديكي زهار ده كم زهار ده بكي إزهار شفوي شوني بندي كي بيرتي بيازر كلاو كي أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ خا نَجْعَلْ لَهُ نجع كما قيد ده ديكي قال قال ذكر پنځه حروف دي چې کله کله پنځه حروف ساکن راشي یا د وقف په وجه ساکن شي په دې کې وسکیږي قلقله. کوم حروف دي؟ هغه قاف طا با جیم دال. هر کله چې دا پنځه حروف ساکنی یا د وقف په وجه ساکن شي دا به تنبوي. څه به کوي؟ تنبوي به لکه څنګه چې بال سړی ځمکې ته وولي ځمکې ته وتنبیږي. الم نجعل له عینین عين ذكيه كم زينه عين مري مزنه نجعل له نقول يو لام دي ساكن بل لام مست مشدد دي شد بلا غله دي دا ولا لام بيد لام كي ادي غام شو دا بك ورنا نوتو دون يو لام جور شو نجعل له هو كي غورا الٹا پیش دي سري هر گچ ولال زر ولال زیر الٹا پیش پہ حرف بند راشی بدی کی بس کی گی مد بکی گی داور اخ کو دے کی گی نجعل له عینین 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 یلی ندا صدا نرمے سر بولے کی گی عینین یمس یلی ندا ولسانا وشفتين ولسانا وشفتين ولسا ساكي كما قيد هذا مد ولسا لك براكة جاي ولسانا وشفتين قورا نونس باني دباس دو زورون دي سدي دو زورون تنوين دي رستتي استراغ اللي واو راغل دے دا حروفی یرملون نینو پا دی کی ادغام دے سرد غنینا چونڈی پا گول کئی آواز پویز تا بوزی لگو پا کی ادغام وکی غنو پا کی وکی ولسانا
وشفتين وشفتين تين کی یا یلی نہ صدا دا یا با نرمی سره ویل کیږي او د کی مد هم کیږي ته مد عارض وخفي وای شو شفتين وشفتين د کی درې قسمه مد ده لکه لړنوي یو لې مقدار مد کې وشفتين کله د دین وګت کې وشفتين او خوګت کې وشفتين درې ونه صدا جائز ده بکی وَهَدَيْنَاهُمْ نَجْدَيْن وَهَدَيْنَاهُمْ نَجْدَيْن وَهَدَيْ هذا كم زنا ذاكيجي مري أول حسينا مري أواز لو زيد كم زنا سنينا وهدي دای دای کیسه ده یای لینا نرمه سره بدا یای ویل کیږي او نن مندی ولال زور ده دې مدي اصلي وی یول مقدار مده پدې کیږي وهدینا وهدینا هن نجدین هن کی ګوره نن مې سره شد دې بلې کی بس کیږي ونبكي وهديناهن نجدين نجكي بيا جيم ساكن دي نقل قرده بكي نجدين دين كي بيا يي لندا فلقتحم العقبة فلقتحم العقبة فا ادا کیږي د کم زینا برغه خونه مخامخ دا چې لاندې شونډې په دې خېټه ولګي دغې نه فا ادا کیږي فا فلقت حمل عقبه په قاب کې څه ده قلقله ده او حا ادا کیږي مرۍ میز ده فلقت حمل عقبه بیا عین ادا کیږي مرۍ مینځ ده بیا قاف ده بډه کیله کیږي او خیره کی تا باندې زور ده چې وقف کې نو دا دې ته ګول تا وي کومه تا وته وي ګول تا نو دا تا چې دا به ساکن کیږي دینه به ها جوړیږي دا تا سکیږي دینه به ها جوړیږي او تا نو ویل کیږي فلقت حمل عقبه وما أدراك ما العقبة وما كم مد مد جائز أو مد منفصل دي سو علامات دي دري علامات دي قولة دا پاس مد نشان سده ناري ده أو كم شي مد واجبي دا غير مد نشان سي أبيري خدوه ملامات ده چه بلیگی دا حمزه چه ده دا په ځان له کلمه کې ده و ما ځان له کلمه ده ادراک ځان له کلمه ده درې علامات ده چې دا حمزه ای د الف په شکل کې شکل کې لیکل شوی ده او پای کې حمزه د عین په شکل کې لیکل شوی خ و ما ادراک ما العقبه ادو دې کما قاعده ده قلقل دل ساکین ده ادراک راچ ده پری ولال زور ده ده براکا گئی او را بسوئی پور دکه بوئی ادراک مل عقبه مل عقبه دیکی ده قاب دکوی دکی و اخیره کی تانه هاجر شوا فکو رقبه فکو رقبه کاب من شد دا کاب په سختی سره وای فک رقبه را باندې زور دی را بس وای دک قاب څنګه وای دک او اخر کې ګوره تا باندې دو زیرونه دي هر کله دو زیرونه او دو پیشونه یا دو زورونه راشي دا شان ګول تا باندې دا بس کی ختمي کی به ټول به ختمي کی او بس ساکن کیږي به أو إطعام في يوم
عقبة. أو هذه كما قيد هذا وبلينة أو نرميسلة أو إطعام إطعام طاقة سادة قلق لذلك أنا طاب تنبيكي أو طاب دك وليكي كسب وليكي دك إطعام علما ولا الزرد دبر أحكاقي مذبكوي إطعام بأن ممن دي دبي شون دي سدي تنوين دي رسطي سرغ الله فارغ الله بديك سرغ إخفاء ده بدي منكي أواز بوي سبوزي ودرق بكي أو إطعام في يوم في كي بيا سدي دبر أكاكي في يوم ذي مسغبة يوك من ورا ميم من استدي دو زيرور تنوين ده روس الزال لغل فديك هم إخفاء ده أواز بويس بوزي في يوم ذي مسغبة ذي ديك كما قيد ده يعني ما دبك ده كنا أو زال ده كم زر ده كيجي ده جب السر شي مخامخ برغ أخون سرون سر ولاجي مسغبة مسغبة تاغين دبر دك ولاكيجي سمي ولاكيجي مسغبة آخرك التاسع كده مش تاغين حاجة ولا شوها يتيما ذا مقربة يتيما يتيكي كما قيد ذا يايما ده يتي يا ساكينة ده مغ كتابا دي زير ده ديكي أمت كوي ده براكا جاي يتيما ذا مقربة يتيما ذا مقربة من كي قولا پا ميمان دو زرون دي روستتي زدال راغل ده بديك هم إخفاء ده من كي ودره جاي آواز بوست بوزي يتيما ذا مقربة ذا كبيا علي في مدد ذا دبر عكاقي مقربة مقربة قاب سري ساكني قرقلة دب تنبوية مقربة رابا يزور دي رابا سبيلي كي دكا بيلي كي وخيري كي بتا باين دو زيرون دي جو وقب كي دو زيرون ختم شو داغين حاجور شوا أو مسكينا ذا متربة أو مسكينا ذا متربة أو كي وويل رضا سدى أو نرمسر مسكينا كي يا يما دد كينن نون من دو زرون دي تنوين دي روسي زال در غره پدې کوم اخفاء ده आवाज پوست بوزي ودلګي بكي او مسكينن زمت ربا زاكي بیا سره الف مد مد ربا دا رابا نزور دي رابا دكو لكي يا اخره کی تاشي دا ساكينه شو دا دو زيرو ختم شو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة